دوستانو بیکاري، غربت، لوږه، مسکنت دغه څه دي چې په انسان هر څه کوي او دا هغه چاته معلومیږي چې یو د کور سرپرست وي او بل دا وي چې هغه بیکاره وي، بېوزله وي، غریب وي، په کور کې د اخلي پخلي لپاره څه نه لري او ترڅنګ دا چې د اغوستو لپاره هم څه نه وي ورسره، یا دا چې پر وچ ډاګ پاتې وي، په خیمه کې ژوند کوي په دغسې یخ کې چې یخ یا منفي 6 درجې وي یا منفي 9 درجې ته پورته کېږي. راغلي یو د کندهار ښار اومه ناحیه ده، د کښته کوبې سیمه ده چې دغه سیمه بیا د لوی مسجد په نوم مشهوره ده. په دې سیمه کې یوه غریبه کورنۍ ده. محمد صادق دلته اوسیږي. محمد صادق 6 اولاده لري. دا چې دی په څه حالت کې ژوند کوي، دغه کورنۍ څنګه ساتي، کار کوي نه کوي، کار ور پیدا کېږي نه ور پیدا کېږي، خپلوان دوستان کومک ورسره کوي نه یې کوي، دلې همسایګانو کومک ورسره کړی نه دی کړی، یا دا چې مؤسساتو د ده لاسنیوی کړی که نه دی کړی. او وروستۍ خبره دا چې که دی دغسې په غربت کې وي، دغسې د غربت په حالت کې لاله وړاندې ده څه فکر کاوه، ده د کورنۍ په اړه څه ډول تصمیم نیولی و، دا ټول به له ده څخه واورو. مننه چې مرکې ته زرېږئ. په لومړي کې درته وایاست چې نوم دې څه دی او په دغه سیمه کې څومره وخت کېږي چې اوسېږئ؟ بس نوم محمد صادق دی. په دې سیمه کې اوسېږم داسې یوه نیمه میاشت به کېږي. نو نه کاروبار شته، نه داسې شی لرو چې ویې خورو. دغه تاسې راغلي یاست خپله په سرای کې په دې کور کې وګورئ چې موږ د اغوستو شی لرو، نه دې شی لرو، نه بسترې لرو، نه د خوراک شی لرو. بالا سهار ووځمه شهیدانو چوک ته ولاړ شم، کار نه یې یا کرایه نه یې، نو داسې یو تیاریان یم چې څه چم وکړمه. نه څوک راغلی دی، نه زما پوښتنه کړې ده چې ته مړ یې ژوندی یې، چې شي خورې چې شي نه خورې. په کور کې څو کسان اوسېږئ؟ په کور کې 6 تنه کول اولاد راپسې دی. نو د مړه سره ګرده 8 تنه کول کېږو. نو د ډېرې بدې ورځې سره مخ یم. دلته دغه موسسې ګرځېدلې، په ځینو مسجدونو کې له غریبانو سره کومکونه کړي دي، ستاسو نوم چا نه دی لیکلی؟ یا هېڅ چا نه یې لیکلی، نه یې په هېڅ چا پوښتنه لا نه ده کړې. تاسو مخکې ماته په خبرو کې وویل چې کله ویډیو نه و شروع چې تاسو په میانجوی کې اوسېدلاست مخکې؟ موږ دلته په میانجوی اوس دلته راغلي یاست؟ دلته راغلي. نو کاروبار نسته، د دې سره مخ پر مخ یم چې خپل اولادونه ټول مړه کړم. نو څه شم وکړم؟ بس دغه مې حالات دی، دغه مې دغه ده. که یو مسلمان پیدا کېږي زما سره دې همکاري وکړي، زما سره دې لاسنیوی وکړي، بس دغه حالات رضا لپاره زه نه څوک لرم، نو بس بیا هغه حالات تېره بس. څونه وخت کېږي چې تاسې په کور کې اوړه یا غوړي یا نور څه نه لرئ؟ تقریبا دغه 2 میاشتې مو په دنیا شی ولاکه خوړلی یم، دغه کړی دغه چې تا همکاري وکړه 3000 کلدار یې بل مسلمان راوړی، هغه مو اوړه په راونیولي، تر اوسه پورې ګزاره وکړو، نور هم دا شی نه دي خوړلي. نو تاسې یوازې یعنې تاسې وچې ډوډۍ لا نه لرئ، نور شیان خو پر لویه لار پرېږدئ؟ وچه ډوډۍ ده. نو غوړي، اخلی پخلی، بل څه؟ خو دغه تاسې راغلي یاست چې دا کور ته دا شي کوي، خپله یې وګورئ. یو سړی درواغ وایي، یو سړی رښتیا وایي، خو خپله راغلي یاست خپله یې وګورئ، نو بس ډېر به ښه خوند وکړي. شاید ځینې دوستان دا ووایي چې محمد صادق ځوان دی ولې کار نه کوي، ستا جواب به څه وي؟ زما جواب دغه دی چې ډبرې له ماتومه چې کار پیدا شي، د کاره څه نه چې کار پیدا شي، ډېر خوشحاله یم زه په دغه باندې. نسته کارونه نسته، نفس مې پکښې ختلی دی، ګرده ورځ پسې ګرځمه چې کار پیدا شي، خو بیخي بس دغه دی لکه د اختر ورځ چې وي پر ما باندې. دوستانو تاسو د محمد صادق لومړنۍ خبرې واورېدې. رښتیا هم غربت او مسکنت ډېر سخت دی. راځئ واورو چې کله چې دی په دغسې غربت کې واقع دی، شپه ورځ پر ده باندې تېرېږي، دی د ځان او د اولاد په اړه څه ډول تصمیم نیسي، له ده څه یې واورئ. دغه کړی دی، نو آرزو مو کړې ده، نو څوک نه لرو، څوک نه پېژنو، نو مجبور یو چې ځان او اولادونه به وژنو، نو څه چم کوو، نو بله خبره نشته، نو څه چم وکړو. یو سړی ډېر مجبوره شي، نو او اولاد یې هم وژئ، ته هم وژئ، یا خدای خوایي، نو مجبور یو چې دغه ته مو څو واره دغه کړي چې ځان او اولادونه ټوله ووژنو. دلې په دغه سیمه کې ستاسو ګاونډیانو، همسایګانو ستاسو لاسنیوی نه دی کړی؟ یا نه دی کړی، نسته، داسې سړی نسته. که دغه همسایه مې دی ډېر غریب دی، دغه سړی هم ډېر غریب دی، نو ګرده داسې سره ټول شوي چې هېڅ سړی داسې شی نه لري چې بل ته لاسنیوی وکړي. که یې هم بس خو نن اخر وخت دی بله بس. ښه دوستانو تاسو د محمد صادق هغه خبرې واورېدې چې وایي د
کورنۍ په اړه دا تصمیم و چې نور د ټولو تر سر تیر سي. غربت دی، په غربت کې انسان ته هر ډول درد رسیږي. راځئ له ده څخه دا واورو چې دی له خیریه ټولنو څخه، مؤسساتو څخه او هغه ورونه خویندې چې هغوی کومکونه کوي کومه هیله لري، څه ورڅه غواړي. ځینې شتمن دوستان ستا، شتمنې خویندې ستا، شتمن ورونه ستا، له هغوی څخه د هیله څه ده؟ هغوی څخه څه غواړې؟ یعنې دغه ده بس چې د الله د رضا لپاره یو کومک او یو همکاري په وسه کېږي، هغه دې زموږ سره وکړي، را دې شي زموږ ځای دې وګوري، موږ دې وویني او مؤمنان دې وګوري. دغه مې بس ورته آرزو ده، دغه مې ورته دغه ده چې الله به دې په دې دنیا بس لاس نیوی وکړي چې زموږ سره. ځینې خیریه ټولنې دي، خیریه موسسات دي، هغوی هم کومکونه کوي، له هغوی څخه د هیله څه ده؟ بس دغه مې هیله ده چې په وسه یو شی کېږي هغه دې زما سره وکړي. دغه تاسې راغلي یاست، وګورئ سرایګرده وګورئ، که هنداره که بېشۍ، پر دنیا شی نسته، موږ تورې تیارې ته ناست یو. بس دغه الله رضا. دوستانو موږ د محمد صادق په حال یوه اونۍ مخکې خبر سوي یو. ځینې دوستانو ته مو وویل هغوی تر اوسه کومک نه دی کړی، خو یوې خور ته چې ما ځانګړي ویلي و چې یو ورور دغسې په غربت کې دی، نو هغې له بهره څخه 10,000 افغانۍ ورته راستولې دي. دا دې له ده څخه دي، اوس د ده څخه اورو چې دی په دې اړه څه وایي. 10,000 افغانۍ دي؟ 10,000 افغانۍ دي. ښه، دغې خور ته څه وایه؟ الله دې دین دنیا ورسمه کړي، الله دې آخرت سم کړي، الله دې بس زما په سترګو باچا ده وویني، الله دې خیر ورکړي. بس چې زموږ د مؤمنانو سره یې داسې همکاري کړې ده، بس دغه حالات مې بس عمر ډېر ځینې غوښتی دی. دغه پیسې ته څه به کوې؟ یوازې اوړه پرانیسې که په کور کې نور شیان پرانیسې؟ یا بس چې هر څه په کېدل، که وړۍ، که مقصد که غوړي، که یو بل داسې د خوراکي شی هغه پرانیسم. بس نور خو بس الله دې خیر ورکړي، الله دې وزونه ورکړي، الله دې بس دین او دنیا ورسمه کړي. بس دوستانو د خور کومک ورته ورسېدی. دا خپل محمد صادق دی. ځینې خیریه بنسټو والا ستا په کندهار کې چې د کیمرې مخ ته یو چا ته پیسې ورکړي، وروسته یې بېرته ورڅخه اخلي. زه به د ده شمېره هم پر سکرین بیا درته ولیکم چې که هر ورور خور له دغه ورور سره کومک کوي، مستقیم دې زنګ ورته راووایي. هغه خور چې دغه پیسې په خیرات کې رالېږلي دي، هغه دې هم بیا زنګ راووایي، ډاډ یې ترلاسه کړي. که نور دوستان له ده سره کومک کوي، دا 7 ناحیه کښته کوبۍ د لوی مسجد سیمه ده. شمېره بیا پر سکرین نوشته له خیره. له همدغې شمېرې څخه تاسو استفاده کولی سئ، ده ته زنګ وهلی سئ، له ده سره خپله مستقیم خبرې وکړئ. دی ور وغواړئ یا ورته راسئ، د لې خپل کومک ورسره وکړئ.